د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خار د ننګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه د پیغام کې څورور لیکلي دي چې نه هټولې او په وټولو سرو زرو کې څومره زکات کیږي نو دانه هټولې وټولې کدی یو کسي خو چې مجموعه راځم کې شپږ سولې شول به پدې کې زکات شته ده خو زکات چې حساب څومره ده معنی دا حساب تر رسیدي چې دا د سرو زرو د ټولې کرسپینو زرو خو هغه په دومره باندې زکات انسان باندې لازمي چې سرو زرو د چا سنه هټولې هغه حساب تر رسیدل کومه مخکې درس ویل چې د سرو زرو حساب چې ده هغه په ګرامونو حساب باندې چې واخلي نو پنځه تا ګرام سره زر چې د چا سره یې دا غي حساب زکات تر رسیدل په هغه باندې حساب فرض ده نو دا نه هټولې یو ک و ټولې د چې چتولا تقریبا 200 ګرامه کیږي نو دا دغه حساب نه وړي نو که چا سوتول یو کنه هټوري په دوه باندې زکات شته خو زکات مقدار دا ده شران چې مثلا په 300 روپو کې 1 روپۍ ده په 200 روپو کې 5 روپۍ دي نو معنا دا زر چې څومره دی هغه د قیمت کې څومره قیمت چې کیږي هغه په دغه کې په 200 روپو کې 5 روپۍ زکات ورکی په دې طریقه باندې دی محاسبه کې چې تقریبا په زورو کې 40 روپۍ زکات راځي نو دغه روپۍ چې داب کې زکات راځي نو په دغه طریقه باندې چې معنا په 200 روپو کې 5 روپۍ زکات کیږي په دې طریقه باندې د ټول نصاب جمع کی او داغه نه دی په دې طریقه باندې زکات وباسي معنا په 40 روپو کې 1 روپۍ ده نو 40 روپو کې 1 روپۍ ده نو چې 40 زره یې پاغه کې زر کیږي چې 40 لکه یې پاغه کې یو لکه کیږي نو په دې طریقه باندې دغه زر چې داغه قیمت اندازه ولګي چې داغه اندازه ولګوله دا غروپونه په دغه مقدار باندې چې 40 روپۍ دي ته په زکات ورکی په دې طریقه باندې دا غي زکات لري نبی اکبر خدای مسر ور چې څو لري کوتونه کنه اتوري نو غل حساب تر سیدلې دي په غي باندې زکات لازم دي په دې همیشه ګول ورو راغه پښتنه کوي چې زنانه چې هغه د میاشتنی بيماري لري هغه د قران کریم تلاوت او یا قران کریم زکۍ ک دغه میاش کې چې دغه بيماري چې برازي د څو ورځې او هغه کې قران ورونی دغه نه قران یریږي نو معنی هغه تلاوت وکي کنا په دې موده کې انتظار وکي او تلاوتونه کوي نو محترم اورورا یو د زنانه چې د میاشتنی بيماري دغه همیش کې د حدیث وبنا باندې چې شپږ یو ورځي اکثره زنانه شپږ یو ورځي او ځنه چا دینه کم یو ځنه چا دینه شان زیاتې خو اکثره دغه شپږ یو ورځي په دې اندازه باندې راځي نو چې دې اندازه باندې راځي کده نو موده انتظار وکي سفروانه کوي یو استحاضه د چاغه زنانه همیشه د پاروینه شروع شو تر ډیر مودې پرې تیونیږي نو هغه استحاضه د هغه حیض نشمارل کیږي پغې کې زنانه تلاوت او مونږونو هر څه کولای شي چې هر مازه د پاره باندې نو یې ودس کوي نو کچرته دا د پرې تیر خبانی می کده هغه 15 شپږ ورځې هغه انتظار کوي نو قران کریم ته دیږي نو په دې کې ځین حدیثونه د سره غری چې پیغمبر سلام پرمای چې حیضه زنانه به قران کریم نه لري خو دا حدیث کې د علماو کلام شته اکثر علما چې نه لري خو ځین علما د سمشته چاغه وي دا د غینه معنی نه ده لکه امام مالک رحمه الله زنه علماء چې هغه کده زنانه کړه تلاوتونه کې قران ته ییږي او یا معلمه ده نو هغه چله لږ شان تلاوت کول شي خوري دیونه کې خو دې سره سره د اکثر علماء کوم قبول چي چې دغه زنانه په کاري چې دې وخت کې دغه تلاوتونه کې نور ځکونو دواګانی کول شي خو تلاوت او قران کریم ځان ته شان لري په کار چې په دې موده کې هغه تلاوتونه کې لکه مونږ چې نش کول نو مونږ کې د دې وجنه چې هغه قران لوستل کېږي نو چې مونږ ته ماب ده دارنګ دې ته په کاري چې دا وخت کې تلاوتونه کې هغه کله دعا پنيت باندې د ذکر پنيت باندې ځنې ځونه وای هغه به پروانه کوي د دې ورو دوه پښتنه دا و چې د ماشوم د پیدا کېدو نه وروسته نه ورځې وروسته چې ما سړی ماشوم پیدا شو د خپل کور والا سره چې داغه ماشوم پیدا شو نه ورځې وروسته کوروالي وکي دا څنګه خبره ده محترم اورور زنانه چې ماشوم پیدا شي نو دغه زنانه تر څولې خطرزه پورې کله کله داغه نوینه همیشه د پاره سات کې سات کې وینه ویل غړې وینه څولې خروج پورې خارجيږي نو دا څولې خروج ټولي هغه ته ما بده پدې کې به مونږ نه کوي نو خاوند لپاره جایزه چاغې سکوروالي وکي خو کله کما شوم پیدا شه مثلا په دوه مدري مورز باندې څورو پنځم مورز باندې زنانه صفه شو دغه وینه بيخي بنده شول نو بیا پاره باندې غسل لازم چې غسل وکي او چې غسل وکړم دغه نورسه ک پنځم مورز شو ک شپږ شو یو ک نه شوي د خاوند ته اجازه شته چې د خپلې بيبي سره کوروالي وکي ور جایز دي خو معنا کاغه دغه دغه وینه چې د ماشوم د پیدا کېدو نه وروسته راځي اوغه موده خلاصه شوې نه وي هغه بند شوې نه او دغه نمخ سکوروالې کوي نو دا داسې ده لکه د حیض په حالت کې میشتنی بيماري چې لري په هغه کې سکوروالې کوي نو څنګه چې هغه ګونه ده دا شان ګونه ده نو هغه به جایز نه ده نه کچرته وینه بند شوې
او دا غي عیدت ته معنی دای چې په لګو ورځو کې دا غي نه ختمیږي او بیروس وین اندازي نو په دغه زنانه په کاری چې هغه به دغه نه غوسل کی بلکې زنانه مشوم پیدا شه او په اول ورځ باندې زنانه قرطوی دا بیروس وین بند شون وین اندازي نو په دغه زنانه باندې په کاری چې د وین بند شه دا غي نه روسته غوسل کی او به د خاون سره کوروال یو یا د قران کریم تلاوت یا منځونه درته چې په هغه باندې لازمی دي چې تلاوت منځونه دی او که دغه زونه دي چې هغه په دې زنانه باندې لازمیږي ځنې خلک د سپیکر کوي چې که زنانه ماشوم پیدا شه نو تر څولې خطر د پوره اگر که دغه نه دوه خوري لري خو تر څولې خطر د پوره ځنې زنانه منځونه هم نه کوي نو غسل کوي نو د قران کریم تلاوت او نه تخاون ورنځي کې ځکه چې وایدا ټولغه موده چې بده کې دا کارونه بندي خدا خبر خطا ده بلکې شریعت یاده مسله چې تړلې ده د زنانه په عادت پوري که زنانه مخکې صفا شوله نو چې صفا شو په هغې باندې غسل کول بیا پرز لازمي واجب دي چې هغې وکړو د هغې نه وروسته خاوند ته اجازه شته دی چې هغې ته نزدېکت وکړي او دارنګې په هغې باندې منځونه پرز کیږي نو هغه منځونه به هم کوي خو که چېرته دغه زنانه دغه عادت زر نه ختمېده نو تر څلوېښت ورځو پورې دغه زنانه هغه به بیا منځونه کوي او نو ته خاوند نږدې کیږي خو څلوېښت ورځې وشو بیا هم چینې جاري وه نو جمهور علما په نس باندې چې دغه زنانه به غسل کوي په پرز دي او د غسل وروسته دغه استحاضه شمارل کیږي نه پاس نه شمارل کیږي بیا هغه به هر مزه لپاره نه اودس کوي بیا کم کارونه چې مخکې ولا جایز او هغه ته به هم جایز کیږي د ورور چې د پیغام د لارې لیکلي دي چې د پلار د کاکا خزه مې دو هغه وسه سلانجه کړی دو هغه مو سره خبرې نه کوي مونږ ته مو چې تاسو سره خبرې مکوي نو د پلار د کاکا خزه معنا ده د تر د زوی خزه یا د تر خزه نو معنا دا چې د پسیله رحمه کې کې سړی د نور طرف نه خپل نه وي نو پسیله تو ارحم کې داخل نه ده خو دا غي سره سره چې مسلمان او د تر د کاکا دی دا غي خپلوان ده نو په کار چې خپلولي قطع نه کړی شي دا غي سره چې د گاونټوب نور کم ژوند چي دي یا دا چې تر ځامن چې دا غي ځامن دي نو په کار سره چې دا غي سره خبره قطع نه کړی شي کله انجر هغه د انسانانو ترمن زنجر راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوه مسلمانان دا غي ترمن څه اختلاف راغی نو د درې ورځو وروسته خبري نه قطع کوي یو بل باندې سلام اچي او کدا یې بیان چله یو بل سره مخامخ شو او دا خفقان د وجنه بیا په یو بل باندې سلام نچو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د انسانانو عملونه به نه قبليږي بلکې الله تعالی ملایته و چې دې عملونه رسه کوي تر څو پوره چې دې توبه سړي نه نو درې ورځې پوره کچا دا خفقان د وجنه یو بل باندې سلام نچو خو درې ورځې وروسته بیا جایز نه دي چې یو بل باندې سلام نه چي نو دا غي خبرې کوي یا شریعت دا اجازه نه ورکوي دا ورور صافي ورور هغه وای چې تر د زوی د کور والا ان معنا هوراندار چې تر د زوی کړه دا دا غي سره لاس ملاول چې شاید وسې مشکې لاس ملاول سره رنګي نو محترم ورور تر زوی څه چې خپل ورور دا غي کړي خپل ورانداره دا غي سره چې نور جهته نه محرمیت نه لري نو په دغه وجه باندې دا غي سره چې هوراندار ده په دغه وجه باندې دغه سلاس میراول په سری مشوګه په نور حالتونو کې جایز نه دي بلکې دا ته پردیش مارل کیږي او دغه لپاره محرم نه دي نو که خپل هوراندار ده او که تر دوی خزه او که محمد دوی خزه ده بلکې د ماما خزه او د تر خزه هغه هم ټول په دې کې داخل دي چې شرعاً کړه چې هغه د بل جهت نه محرمیت نه لري همیشه د لپاره محرمیت نو په دغه وجه باندې دا د لپاره جایز کیږي نه چې هغه ته مخکاره کوي یا هغه ته ګوري او یا دغه سره خلوت کوي او یا دغه سره لاس ملاوی دا جایز نه دی یو صحابي د رسول سلام نه تاسو وک او ته وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث بیانوي چې زنانه د ځان ته سفر نه کوي او یا سړی د زنانو چې ځان په کور کې دغه خاطر نه ورزي یو صحابي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې رسول الله رأیت الحموه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د حم مبارک څه وی هم و چې د خځې د خاوند طرف نه خپلوان لکه د خاوند ورور د غل تروزی د شانی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې الحم الموت حم و دغه لور او دغه څه چې دا مرګ دی مانا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته اجازه نه ورکړه چې وراندار د لیور سره سفر وکړي یا دغه سلاس ملاو کی یا دغه سپزان لځه کی یو ځای وسیږي شریعت دې اجازه نه ورکړه ځکه دا کسان د زنانه محرمان نه دي چې محرم نه دي همیشه محرم نه دي چې نه دي دغه سره خلوت او یا لاس ملاول دا جایز نه دي بلکې دغه پردی زنانه شمارل کیږي هدي ورور بل پښتنه دا و چې د جمعې په خطبه کې کله کله مقتدیان چې امام خطبه وای مقتدیان چې خطبه راګوډ شي نو کله کله په ناس باندې ود کیږي نو سترګې پټې شي نو دا یې د سر نه ودسو کې کنا په مخکنی ودس باندې کې پاکول شي نو کله کله دی انسانانو چې په دغه طریقه باندې خوب ورغه او خوب مستغرق نه وي بس که پېښانه غوته کې وړي او هم دغه شان ناشتي چې شته تکیه لګولین یا پروت نه ده نو پروا نه کوي پیغام دغه ودس باندې هغه کولای شي چې مونږ کې معنی ودس مات نه ده ځکه حدیث دانه سره د کې راځي
چې پیغمبر صحابه چې پیغمبر سم انتظار وکاو چې هغه منځ ته راوځي پتخ په قرؤسوم داغه سرونه وخته ځنه تر ازون شروع او بیرته بیدار شروع او داس مینه کو نو منه په دغه حالت کې دغه پروانه کوي په مغه داس باندې منځ کوړي شي دا بل ور کمال دی او کامران دی هغه پښتنه کوي چې د کافیرو سره خوراک سکا او کیناستل که څوک دا کار کوي په دې حالت کې مړ شي داغه بس حالت دی نو محترم ورور رب العزت دا مسلمان څه دا امر کوي چې د خو خلکو سره دینه کانو خلکو سره د مؤمنانو سره دغه خوراک سکا او کیناستل او پاتیدل داغه سره نو د کاپیرانو سره دا کارونه کول په کار نه چې سړی ژوند د کاپیرانو سره او د هغې سره دوستانه او د هغې سره ملګرتوب دا شریعت چې دی دا جواز نه ورکوي اجازه نه ورکوي خو کاپیرونه هم قسمه قسم دي ځینې کاپیران مثلا که هغه ذمې والی د مسلمانانو ملکې اوسیږي محاربین نه وي او هغې خپل تجارتونه یا کاروبار کوي څوک د هغې سره مثلا په جلال آباد کې سیکان هم اوسیږي هندوان هم اوسیږي او بل طرف ته مسلمانان دي نو که چېرته د هغې سره شریک خورا وکړی شي کله ډوډۍ کې یا چې دی هغه نه چې غواړی چې په هغې باندې خرڅوي هغې نه چې اخلي نو دا قسمونه څیزونه پروا نه کوي خو کم کاپیر چې هغه د مسلمانانو دښمن دی د هغې سره جنګ کوي نو دا شانې کاپیرانو سره کیناستل پاڅېدله هغه په کار نه دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انسان به د هغه چا سره وي چې د چا سره د هغې دوستانه وي نو د کاپیرانو سره دا قسم دوستانه او ملګرتوب کول هغه په کار نه دي دا یو ورور په پیغام کې هغه لیکلي دي چې موږ کری کې ټولنه جوړه کړې ده په هغه کې 500 یا 100 کسان دي چې هغه په میاش کې 500 افغانۍ راغونډي خو کله که چاته غم تکلیف شي پیدا شي نو مثلا هغه 100 روپۍ قرض ورکوي خو بیرته چې دغه روپۍ دغه نه اخلي نو 200 ته زیاتې اخلي نو دا خو بسود نه محترم را ده په اتفاق دا علماء سره دا سود دي د قرض په مقابل کې چې زیاتې چیز واغسل شي هغه د ټول علماء په اتفاق سره سود دی او جایز نه دي نو که چا سره دغه لار نه چې پوپۍ راغونډيږي په خوشاله سره او به چاته ضرورت پیښ کړی شي واغې ته قرض ورکول کیږي دا جایز کار او ښه کار دی خو په قرض کې چې څومره مقدار دی ورکړی دا هغومره مقدار به بیرته په قرض کې ورکول شي دا غینه که سیوات غواړي نو دا سود دی په اتفاق ډول موسره حرام دی دا ځانله طریقه ده که سړی چې هغه ته قرض ورکړي هغه بیرته قرض له خلاص کې ته زیاتې نه غواړي خو هغه چې د قرض خلاص کې دا غینه لکه زیاتې په صدر کې هغه بیا پروا نه کوي خو دا ونه ته دا وایي چې مثلا 2 روپۍ مې درکړي 2 روپۍ او زیاتې راکړي 1 روپۍ او زیاتې راکړي نو دا سود دی جایز نه دی دا علماء هغه مشهوره قاعده چې کله قرض جره نه پن په هوري به هر قرض چې هغه ځان ته نه پراکاږي او دغه خاون ته سپیدا زیاتې ورکړي د قرض نه نو هغه سود دی نو دغه زیاتې روپۍ هغه ستل جایز نه دی خو کچرته انسان د خپل خوخ نه چې قرض هم خلاصې دا غیب سي وای چې څوک مس احسان کوي د خپل خوخ نه روسته چې دا د کور وخت د ځان ته زیاتې پسی ورکړي نو هغه پروا نه کوي لکه رسول سم دی او کس نه یوخه قرض اغستو به برته غسای راغو غنه قرض وخته نو په مثلا صحابه ته ویل چې ورشه یو دومره وخت دومره کلونو دا ورکي نو صحابه چې په مثلا دغه عمر وخت موږ سنه شاهد نه غوړشته چې عمر ډیر دی ځکه وخت د وخت چې کال به زیاتې ده نو په کال باندې دغه حساب او قیمت زیاتې ده نو په مثلا ته ویل چې دین غوړه ورکي نو غنه غوړه ورک یا جابر زن هو چې ته مثلا سلام دغه نه چې دغه غستو او په مثلا سلام چې کله جابر زن هو ته وخواله ک نو پیغمبر سلام بلال دن تویر چې جابر ورشه هغه دې چې څومره قیامت دغه ورکا او له شان زیاتې هم ورکا نو کوروس سره په خوشحالي سره ته زیادت د خپل ځان اور کې هغه پروا نه کوي خو په دې شرط باندې چې له قرض ورکړي دا شرط واخله په دې شرط چې دومره شاو سره کې پلان شه و سره کې او د خپل قرض ته غواړي نو دغه زیادت به سود دی نو په دې صورت کې چې مثلا 100 روپۍ بیرته قرض ورکړي او 200 زیاتې ورکړي دا سود دی جایز نه دی د غزیاتیا جایز نه دی او بیرته کا غراسل مال ورکی به پروا نه کوي معنی قرض چې هغه ستدی یو دا چې کم شې چې قرض اخی مثلا روپۍ قرض وخت بیرته روپۍ ورکې نو چا چې روپۍ قرض واغسل مثلا په غی تجارت وکړه غسل خرڅولې وکړه او داس وجه په تجارت کوم زه به تاسو لزیات درکم نو یو د قرض پرې تاغسل دی یو چیز یو پنیت د مزاربت او یا د تجارت پرې باندې غسل دی نو کدا پنیت د قرض باندې اخی نو قرض کې به زیاتیا چیز نه ورکې هغه سود راځي خو که بدینه ته اخلي چې بده باندې مثلا زما مزاربت کوم 100 روپۍ را کوي زه په تجارت وکم او څه ګټ چوک نه مایي به ته تاسو درکم او رسول مالو نه مایي بزما شي نو دا به مزاربت دی په مزاربت کې به ادا ده چې کاغه تاوان وکړه نو دا تاوان په سړي باندې نه شمارل کیږي معنی دا روپۍ چې ده د سړي باندې قرض نه شمارل کیږي بلکې مزارت کې دا روپۍ د سر د امانت په شکل باندې دي چې دې کې تعدی کړی نه نو کدي مال تاوان وکم په دې باندې نه شته او کدا شان چې تا اغلا کړی یا مثلا ور ولګي د وسوځي دا امانت په صورت کې به دې باندې تاوان نشته په مزاربت او صورت کې دا امین دی خو کله چې د قرض پرې باندې اخلي نو په قرض کې دا سړی مالکیږي نو چې مالی شه دا 2 روپۍ شوه او د دې په ذمہ باندې دغه روپۍ قرض پاتې دي نو په هغه کې بیا زیاتې نه اخلي که زیاتې واصلې هغه سود شمیرل کیږي دا امیر ورور هغه پوښتنه کوي چې سړی که د خپل کور والا ساده بل طرف نه کور والی وکي نو دا حرام کار دی خو جبران یې څه دی
نو ټول مسلمانان له دا په کار دي چې دا وپیژني چې دغه حرام کار دی، شریعت دا حرام کړی دی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي چې ځینې کارونه چې د کوپر کارونه شماري، یو تینه دغه چې د خپلې دې سره د شا طرف نو په شا طرف کې کوروالی وکړي، او که دارنګې د بل چا سره دا کار وکړي نو دا ټول حرام دي. خو مانا که چانه دا کار شوی اوس توبه وباسي، نو بیا دا چې مانا د کوپر کار دی، خو توبه دروازې د توبې چې د برسېره ده، نو په کار چې دا توبه وباسي، او که د هغې سره سره ته صدقه ورکولی شي صدقه هم ورکړي، او په آینده کې په اخلاص سره توبه وباسي چې بیا دغه کار نه کوي او چاته دې دغه د ګناه بیان هم نه کوي. حیات الله ورور هغه پوښتنه کوي چې د رمضان په میاشت کې چې دا کوم منځونه کېږي چې تراویو ته وایي، نو هغه شل رکاته دي او که اته رکاته دي؟ چې ځینې خلک وایي چې شل رکاته دي او ځینې وایي چې اته رکاته دي. نو محترم ورور، د رسول سلام منځه که هغه په رمضان کې او که بغیر د رمضان نه و، د عاشر دن حدیث او دارنګ د نور صحابه حدیثه عاشر دن فرمایي چې د بخاري مسلم حدیث دی چې ما کان رسول سلام فی یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعه، ته ما سلام بګه د رمضان میشو کو دین علاوه په یو رکعت باندې به شپې دا غینه زیات مون نه کو، یو رکعت یې مونږ کو. نو چې یو رکعت شمیر کې نو اته رکعت دا تراوی، او درې رکعت چې دغه ویتر شمار کې، یو رکعت ویتر شمار کې، ولس رکعت تراوی چې دا مجموعه یو رکعت، یا مثلا د شپې چې څومره مونږ شو او اخیره رکعت تا خوش چې تا شولې، نو دا ټول چې په ویتر باندې هم شمار کې چې ویتر ته وایي چې ویتر تا خو ته وایي دا تا شولې. او دارنګ تهجد هم دی او قیام الليل هم دی. نو شریعت کې دینم چې د قیام الليل راغله، قیام الليل باندې شپې ودرېدل مونږ کوله. قران کې الله تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا، د شپې قیام وکړه. نو دی وجه رسول سلام د قیام لپاره استعمال کړی دی، فرمای من قام رمضان ایمان او احتسام غفر له ما تقدم من ذنب. څوک چې رمضان په میاشت کې د شپې دغه مونږونه کې د ایمان د وجه نه او چې درنه اجر غواړي مخکنی ونه او ترپ ما کی. نو پیغمبر سلام پر رمضان کې قیام الليل کو، په غیر د رمضان نیم قیام الليل کو. خداغینه چې کم صحیح ثابت دي چاغه څوره کاته کړی دي، نو صحیح صحیح حدیثونه چې د بخاری مسلم او د ټول د حدیثو کتابونه دي چاغه روایت کړه د عاشر دن هدون صحابهونه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو لس رکاته، او په ځین روایتونه دی بن عباس رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله مونږ کړه دي نو دیر لس رکاته هم ته ثابتيږي چې دو رکاته مونږ کاو کاو په اخر کې یو رکاتو کو، نو شپږ زله دو دولس او یو دیر لس، نو دا هم نقل دي. خو د عاشر دن حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر رمضان او په غیر د رمضان کې هغه ټول کې یو ورځ رکاته کړی دي، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ چې واغو غوډو. نو دی وجنه کڅو کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه عمل کړی زغ شان کومه، نو په کار چې هغه په دغه طریقه باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ رکاته کړی دی غوږی، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ چې هغه قیرات په کړی ارزې تو غوډو رکو سي جړې رګدوا، نو په کار چې تاسو مونږه عمل یو خو کڅو د شپې مونږ وای چې زه د یو ورځ رکاته مثلا زیات کومه، نو د شپې مونږ یې دانه پری مونږه کچا دینه زیات وکړه هم پروا نه کوي. خو څوک په دا قیدنه ساتي چې دا شر لکه تراویه هم دا سنت دي که چا کم وزیت وکړي هغه ګناهګار دی، د سنتو خلاف یې وکړه. نه نه پرې مونږ دی وجه نه، د عبدالله بن عمر حدیث دی بخاري چې سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس کوي چې رسول الله په صلات الليل د شپې مونږ څنګه دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې مثنه مثنه پیدا خپته صبح چې ته دوه رکعاته مونږ کوو کړه چې ویریږي سبا را باندې خيږي، نو یو رکعاتو که غستا د پاره ویتر شو. نو په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ثابته چې دوه رکعاته مونږ کوو تحدید درکاتونو تند کړه. نو که څوک تحدید درکاتونو نه کوي د شپې کې رمضان دی او که په غیر د رمضان نه څو رکات یې وکړه پروا نه کوي، خو په کار چې اخره کې یو رکات یا درې رکات وکړي چې هغه ویتر شمیر شي. خو که څوک وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه څنګه کړه شان کومه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه یو رکات یا دیر رکات په ځینو حدیثونو کې چې په دلالت کوي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نقل دي. خو دا کوم روایتونه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر رمضان کې شل رکات د ویتر سره درې رکات کړی دي، نو دا حدیث چې دی هغه ضعیف دی، بلکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه نور حدیثونه چې صحیح حدیث دی غوونه خلاف دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر رمضان کې د یو رکعت نه زیات اندی کړی، نو همدغه څه پکار ده. خو مانه که څوک د زیات ته سنت نه وای او واچ نه پلی مونږ جایز دی زی کوم خو تحدید پکې نه کوي که شل رکعت وکړو که ډیر شو وکړو که پنځه ډیر شو وکړو که څوري وخت وکړو، نو بیا پروا نه کوي. خو څوک پدغه کې یو معین شمیره هغه سنت شماري او بل ته به بدعت وای دا به پکار نه ده، دغه جایز نه ده. ذبیح الله ورور هغه پوښتنه کوي چې زما مور ګوړی ده د دو شنبې د پنج شنبې روجې میسي، مانه په دې ورځ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روجې نیولې دي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پنج شنبې دو شنبې پر ورځ باندې چې په دې ورځ کې رب العزت ته عملونه پیش کیږي، نو رسول صلی الله علیه وسلم چې زه غواړم چې زما عمل رب ته پیش شي او په هغه کې زه روجه دار یم، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ورځ باندې روجې نیولې دي. نو دا ځان چې په دې ورځ باندې روجې نیسي مانه دا ښکار دی. خدای سره یو بل دا خبره کړه چې دین بیان اوري مانه دا مسلې اوري، نو په هغه باندې بوج لګي. نو یو خدای چې زن زنانه یو نفسي تکلیف لري د ځینې خبرو دا ورو درنه پاغي باندې بوج راځي، یو خو ګډي وژنه بده غړي چې دا دین دی، دین خبرې بدلېږي.
نو دا خو بیا ډیره بده خبره ده. او پکار ده چې هغه په اخلاص سره بیرته کلمه ووایي او دا کارونه وکړي. خو کله کله یو نفسیتي طریقه باندې چې کله څوک در سپیکر آواز اوري یا ځن د چا آواز اوري په زور آوازي هغه بد لګیږي، نو دا بیا په دغه سره ګناهګاران ده. دا فطرتي او ځینې انسانانو په نفس کې چې د ځینې خبرې اورېدل او په یو ځینې طریقه باندې ځینې خبرې چې د هغې برداشت نشي کولی د دین د وجې نه بدې نه ګڼي، نو په دې کې هغې ته ګناه نشته ده. خو د هغې سره سره دین چې دی هغه په دې باندې چې دین ته غوږ کېږدي او څوک علما چې بیانوي چې د هغې نه پوښتنه وکړي یا دین بیانېږي هغې ته غوږ کېږدي، په دین باندې دین بقا ده. په دې وجه نه تعالی فرمایي چې فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، چې په خپله نه پوهېږي. د اهل ذکر نه تپوس وکړه، د هغې نه سوال وکړه. نو چې اهل ذکر ته بیان کوي نو هغه ته بیا غوږ کېښودل په سمه سره، خاص کر کله چې قرآن کریم او د هغې ترجمه بیانېږي چې الله تعالی فرمایي وایي دا قرآن قرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون، کله چې تاسو ته قرآن بیانېږي نو هغې ته غوږ کېږدئ او چپ شئ، په تاسو باندې به رحم وشي. نو په کار ده چې دغه ترور چې دا حالت یې مخته راځي، کله که نفسیتي څه تکلیف لري نو پروا نه کوي، خو بیا د هغې سره سره چې کوم مسله وي چې د چا ته وایي او د هغې لپاره پوښتنه کېږي چې د هغې په دین کې څه شک پاتې نه شي او په صحیح طریقه باندې خپل دین سرته ورسوي. خو که د دین خبرې اورېدل په بدې لګېږي نو بیا دا ښه کار نه ده. قدرت ورور هغه پوښتنه کوي چې چا چا ته مال ورکړی په نغدو روپو باندې، ته وایي چې په نغدو روپو باندې ارزانه در کوم په دونه باندې، مثلا په 10,000، او که په قرض باندې اخلو په 10,000 باندې، نو دا چې په قرض باندې د ګران ورکوي دا خو سود نه شمېرل کېږي. نو مخکې موږ دا مسله کړې وه چې په دې کې یو ریټو شي دوه ریټو نه شي، که دوه ریټو نه شروع دا بیا جایز نه شي. ته وایي دا مال وسو که سبا دې روپۍ راوړلې، خو مثلا په 10,000 شو که روسه دې کړو نو 2,000 باندې او دغه شان دا مال یوسي، نو په دې طریقه باندې دغه زیاتی اغستل بیا حرام دي، جایز نه دي. خو که داسې ته وایي چې مثلا همدا په نغدو روپو باندې شو دومره شان واخله، او یا په یوازې په قرضو باندې شه، په قرضو روپو باندې په دونه در کومه ور اخلي او کنه اخلي، او بیا هغه په خپل رضا باندې هغه واخلي، نو په دې کې دغه زیاتوالی چې راغی په دې کې دغه پروانه کوي. د جفر علما په دې باندې ویل کڅور مذهبونه چې هغه وایي چې د اجر او د قرضداري د وجې نه چې یو شی ګران خرج کړی شي، وایي دا پروانه کوي، دا ګناه ده. اگر که ځینې علما دې ته هم خنه وایي چې انسان وچې ځان وساتي ښه ده. دا ورو پوښتنه چې وایي چې ریا کاری غټ شریک ده که وړوکی شریک ده؟ نوریا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم پټ شرک وړوکی شرک ویل دی. حدیث کې راځي رسول سلام فرمایي زه چې تاسو باندې ډیر ریګه ما د وړوکی شرک نه یا د پټ شرک نه. نو صحابه ته پوښتنه وکړه چې هغه کوم شرک ده، کوم عمل دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ریا دا چې سړی یو نیک عمل کوي خو مقصد دا چې خلک راته ښه سړی وي، او یا مې خلک ویني مثلا کزان ته څوک ته نه ګوري مونږ کوي نو بیا پتا دی ته د زر مونږ کوي، خو که څوک ته وګوري بیا ګدا سجده او ګدا راکو په دې چې خلک راته ښه سړی وي، یا چې څوک وینو ډېر صدقې ورکوي چې خلک راته سخي سړی وي، او که څوک نه بیا دومره صدقې نه کوي. نو د دې نیت د وجې نه چې خلکو ته ځان خودنه مقصدي چې هغې ته مونږ ریاوي او ریاکاري ځان خودنه، نو دا ځان خودنه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته وړوکی شرک ویلی دی. ځکه دې انسان چې دغه نیک عمل کوي خدا چې لږې ښایسته کوي په دې طریقه باندې چې ځان پکې خلکو ته ښیي، نو دا خلک د الله تعالی سره شریک کړه. نو ریاکاري چې دا وړوکی شرک دی، غټ شرک نه دی، خو کله کله بیا غټ شرک تم رسیږي او یا د هغې وسیله ګرځي. د دې وجه نه مسلمان پکار دی. الله تعالی قرآن کې فرمایي فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا، څوک چې د رب د ملاقات امید ساتي چې د رب سره مخامخ کېږم او د رب لپاره دې ټول عملونه وکړي، نو دغه انسان دی نیک عمل وکړي او د رب سره بل څوک شریکوي نه. نو دغه ځین کې دغه ریاکاري چې ده دغه شرک دی چې انسان دغه انسان چې بل چاته ځان ښیي او هغه ته ښه سړی وایي دای د الله تعالی سره شریک، نو دا وړوکی شرک دی، دا یو کبیره ګناه ده. غټ شرک نه ده چې دا سړی په اسلام نه لاوتلی دی، خو د هغې سره کبیره ګناه ده. او کله غټ شرک ته رسور کوي نو پکار ده چې انسان د دې نه ډېره توبه وباسي او عمل د خالص د الله دپاره د هغې د رضا دپاره وکړي او نور څوک ورسره شریک نه کړي. حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت ورځ به الله اعلان وکړي چې زه د شریکانو نه ډېر بے پروايي ما، چا چې عمل کړی ما سره کې بل څوک شریک ګرځولی نو هغه د پاغب سيزي د شرک ما سره بدله نشته ده. د ورو د بل دیم ورو پوښتنه چي ده چې اقامت وخت کې مسواک وهل څنګه دي؟ نو د اقامت وخت کله جمع ودریږي په دې وخت کې سړی مسواک کوي، نو دا یو سنت عمل ده. ځکه رسول سلام دا غي حدیث ده چې لولا انا شق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه، وکز ما په امت باندې مشقت نه وي نو ما به هر کله چې هغه مونږ کوي ما به هغه ته امر کړو چې هغه مسواک کوي. معنی مخکې د مسواک مسلې تیر شوې دي چې مسواک کم کم وخت کې پیغمبر هم وارده، نو پیغمبر هم دا داسې په وخت کې مسواک وارده، او کله چې مانځه ته ودرېږي په وخت کې دا غنه مسواک وهل نقل دي. نو که څوک دا مسواک کوي پروا نه کوي، که چا ونو ګناګار دی، خو که څوک وایي سنت عمل دی په هغه سره ګناګار نه دی، بلکې اجر یې کیږي. په کار چې دا وخت کې انسان څومره صفایي خولي څومره صفایي چې قرآن کریم تلاوت کوي رب سره خبرې کوي نو ډېر غوره دی. دا دی ورته بل پوښتنه ده چې اقامت الفاظ تکرارن ویلی شي او کنه یو یو کړتي ویلی شي. نو د اقامت الفاظ چې په حدیثونو کې
دسې راغلی چې تکرارانه ویلی شي چې الله اکبر الله اکبر دا شان او شالله الاله دو کرتی ویلی شي، حیر صحیح پردا ټول دو کرتی ویلی شي چې دا تکرارانه او دې ته شپ هوایي. او دویم صحیح حدیث کوم د انس رضی الله عنه نقل دی، د بخاری حدیث دی چې انس رضی الله عنه فرمایي چې عمر بلارون اي يشبع الاذان و اي يوتر الاقامه الا الاقامه، چې انس رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم بلال ته دا امر کړو چې د اقامت الفاظ شي هغه دی ویتر وتر وایي الله اکبر الله اکبر شالله الاله الا الله په دې طریقه باندې حیر صلاح حیر پلا بغیر د لپس د اقامه چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم لپس د اقامه هغه تکرار ویل شي چې قد قام صلاح قد قام صلاح. نو دوه طریقې په حدیث کې راغلي یو کچا دا یو کچا دا هغه یو دوه در رسول صلی الله علیه و سلم ثابت دي پروانه کوي کچا تکرار ویل کچا د انفراد په طریقه باندې ویل هغه څه پروانه کوي. لا منار رادیو.